روح صحت دا غنیمت وګڼي د بيمارۍ دراتلون مخکي لغشان بيماري په سړې باندې راشي دا هم د مختلفو سيزونونو بیا د انسان محرومکۍ لغشاني عبادتونو نشي کولې د چا سره ملاقاتونو خصوصا بهر ګرځېدیم نشي نو دا, دا روح صحت دا غنیمت وګڼي د سنا د بيمارۍ دراتلون مخکي دا غشان دریم نصيحت ورتکای مالداری دا غنیمت وګنئی د غریبی دراتلون مخک 77 مال دولت دا ولګو په خزیک خکولې خکولې کارونه د نیکۍ جمعهټونه په جوړکا د غشان زکات تی ورکوا صدقې ورکوا د غریب سره مدد کوا دا بستا په کار راضی خ کله چې په تاباندي غريبي راغله تبیا د غسیزونه نشي کولې بیا به ته خپل د یو صدقه او د زکات محتاج به نو سچل وکا مالداری د غنیمت وګنه د غريبي دراتلون مخ د سلور دریم نصيحت سلورم نصيحت بیانې خپل فارغ وقت دا غنیمت وګڼه د مصروفیات راتلون مخکي کله انسان مصروف شي د د عبادتونو نه د یو څټ شي بیا د عبادت نشي کولې د منځ د پاره ذکر د پاره تلاوت د پاره د غشاند نور د نیکي کاروند د پاره بیا د ټیم نه میلاوي چې کله یو انسان فارغ وي نو د دل په کار دی چې د دقیق وخت نه داسان د پاره غنیمت وګنی او د دې دی وخت نه پيدا واخلي نیک نیک کارونه پکې وکی عبادتونه منزنه د غشن نور د نیکي کارونه خپل تبلیغ کی سفرونه پکې وکی نو وای چې خپل فرصت د غنیمت وګڼه د مسروفیت تراتلون مخکي مخکي